دا ویڈیو سپانسر کړی دا بروسا لینڈ د نوم دا اعتماد د هر قسم پراپرټی لپاره تاسو یو با اعتماد اداره بروسا لینڈ سره کانټیکټ کولی شئ په آسان قسطونو باندې تاسو د خپل پلاټ مالک جوړېدی شئ. یو دو درې زروشه دارو ټه مل مل یو سم مل مل تپازه ناست دي چر داړو کې بغلی وسه شمارې لګر داړي ته مل مل پته نه لګي مړه د چر ګډو کې پکې سوک شمارې ځان نه د ماکول جوړ کړي ځکه یو کلمپ دی و ما پوزا مړه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. داړي ته روټه را کوي دا مل مل یو سم مړه دونه تکلیف ته څه تاګو دې ته څه ضرورت سو ضرورت نشته زه بیا پس یو سم لګایو و درګو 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 استاد پلار خپشی کې دا کې ورور دی خو ته دا ولا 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 اخرى کنه مرا موري ودا دا غوني وته پرې ته ما نور ما ته پرې دا بس نور مزو کم دا ها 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 زما زته روټه خرا خیر زما دا وبس کما بچي سلندر مزیدار دی دا زمي پخ کړي نه نه یوازې ټول کار خو زما مې نه کوي سالن روټه خو زما دا جی پخې دستا بو خو سره سالن روټه پخې زه خو سره زم جارو کوم جامې وینځم لوخې مو سره وینځم من مچ چرتزی ځان سره سنا سخا مخوړی چې ته ځان سره سره وړی کنه س کنجوش شان را تلګي زه ته پوس د کوم کنه اسماوی ملمانه خو چې چرتز خو مخا ځان سره سنا سوړی کنه ته ځان سره سره وړی دی کنه تا ولنه ولنه دا خامخا کوم اوی جوړ سینې دی وروړي خو ماته خامخا سنا سره گفت ځان سره وړی دی خان مله مې چې ته دې ځان سره خا ما خاص نه سوړي ما ځکه ځان سره چارجر راوړی چې موبایل په چارج کړم دې ما ته مخ کې نه کنجوس کارې ته دا وګور ځان سره سم نه دروړې تش تور راغلې دې بچو دې هله ته وایې تا دې تعلیم دا کم ځای نه حاصل کړې انکل تعلیم یو سونا ده ها بچي بالکل ګډ او سونا ته سړو د پاره حرام ده نو ځکه د دې سونې نه زړیر لری پاتې شویم بس بچی ما روٹے اخڑا بس بس انگل لائیو روٹے کو پاتے شوان بچی بس برابر شو مل ملاڑو ہاں دا جی مل ملاڑو خدا را تو ہوئے گا نا دا جی کم مل مر راجی تو والے درے روٹے ایک دے اغد بخری او یو واپس راجی دا والے دا جی دا گورا درے روٹے مونگ زکی دو چی دو روٹے مل مخری او یو روٹے سے دا زمونگی زد تی زد پدی بانی زمونگی زد جوڑی خدا جی دا یو روٹے دا زمونگ عزت تھی عزت ہوں بچے مل مل روٹے روڑا تو پارام روٹے اخرا خا پا کلار خا پا سکول زور ازم زمال ایک بار کار دے مسئلہ نیشتا دونا خا تو پارام ڈیڑا ہوا روٹے روڑا لکے دلا او نو یالا چې مل مزان سره خام خاص نه سره وړي چې کنجوس مل منی غټه مزه وکي. السلام علیکم. علیکم سلام. واخله روټه واخله روټه واخله والا ولی نه ولی نه دې را پر خو زر اغلی ما زبا خیر زوبوس کما ملمانو خو چرته جی خام مخا ځان سره سره سوړي ته ځان سره سره وړي دي کنه ها زه روټه پټم کی چا خبر نه کوم تا کوم سو ډیر کن جو سمل مدي یو یې خو ځان سره سره وړي نه دی تو بختایا ور سلور سلور چته نونه په خله کوي داجی یا الله ولا لك داجی ته زمونږ عزت ته لاس چورې دي وا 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 ما ته دوې د ما قصور سره دي او کر بچی ته قصور سره دي داجی ته ما ته نو ویلې چې دوه روټې د ملمه د پاره او یو زمونږ عزت دي د زمونږ عزت ته لاس چورې دي ما خدای دې تباو بربا کته په ما باندې ملمه خنیخ نه کوګېره کا ګېره کر